رسول صلى الله عليه وسلم بتعجب كو پس باندي دي كم خلقو چه بدا الله دا قدرت ننكار كو او دا آخرت ما نمونو پا دي بي تعجب كو چه رسان عشنا خلق تي يعني دا الله دي عظيم قدرتونو تو گرو دي تعجب ورد او زكا الحمد لله ثم الحمد لله چه کلهم من تخبر را ورسي دا الله دا طرفنا يا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفنا چاگه دا غيب سر تعلق ساتي دا الله دا قدرتون سر دا معجزات سر ورب الكعب كزمان پا كزرب را برشكي ولی ذكر چه زمان ايمان ده دا خبال رب پا قدرتونو بانده لکه اس کے سوک دا ہوئی چی یارا جنت کی چی دا دا انسانانو دا کم دنگوالے دے او دا دوی دا خوراک او دا دوی دا طاقت این دا سنگا زدہ ویما چی کلا دا حدیث منگوائیو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی جنت کے ودائی جنت کے ودائی یا دا یعنی مخی قرآن آیتون ہوئیو نو پا دی زمان ایمان دے خد کامل چیم دقشان بای زکا چی کم رب چی زب پیدا کرے ما او دا وش چی سدی دے ما لرا کری دی اگر رب پا دی قادر دے چی دقس منگ لرا کی کم چی بجانت کی دی زکا چی دا سچی دی دام داغ دی نوری دا اگر رب دا نعمتو نا نیشی دے رو لے دا انسان دے بدن لطاقت دیر نیشی ورکو لے دا انسان دا بدن دنگوالے نیشی پوخانی با دنگو کنبو دنگو دا آقا آدم علیہ السلام نا خبر روالا او روان و روان او حدیث کی رجل خلق بکمی دو دی او لری مزا خفل پلار نکل ورش طاقت ور خلقو زور ور خلقو بیار خلق کمزوری شو دی سر روان دی نو کم رب چی دغت طاقت ور خلق دا پوخانی پیدا کرو لکا عادیان سمودیان و اللوی دی سی بدنونه و لکا دا کجورو دا ونی ولی اگر رب پا جنت کی دے بدنو لدہ طاقت نہیں شوئے کہو لے دے میں سے وہ مثال در کو نو چلے چا پا خپل رب باندے او دا اگر پا قدرتونو مضبوط ایمانی اگر تشکونا نرازی او اگر چکل دا سید اللہ دا قدرت خبر وورنوی دا ساجیبا ندا زمان رب دا دینم زیادہ کہو لیش دا ساجیبا ندا زمان رب دا دینم زیادہ کہو لیش خواہ اس رازو يوسو احوال يوسو مواقف بذكركو گورو چه رسول صلى الله عليه وسلم بتعجب بسبان دي كو او سن بي كو چه منگ داگه بنقش قدم روان شو يو دا چه رسول صلى الله عليه وسلم كدا عادتو چه دي عجيب كارونو باركي بيتا پوسكو دا سناشنا سقي سبا شئو اس عجيب كار بشئو داگه بيتا پوسكو او دا واقعمت استصوب سوزو پیری زکر کردی دا او دا حدیث سیده امام ابن ماجر اوڑی دی جابر رضی اللہ عنہ ویوی چی کل دا حبشیت چی دا کم مؤمنان تیلو حجرت کردو او دوی واپس رالو ناغو تی الا تحدیثونی بی اعاجیب ما رأیتم بی ارض الحبشہ تاسو چی دا حبشی پز مکہ بندی سا عجیبلی دلی دی ما تا بینوی نا دا دا شوق و چی دا سوا بارکی ووری سناشنا کار یا خبر خدویو تا سا قصہ کردی تا اس تیدا دا بودی قصہ کردی بارک اللہ فیک نو بازو زوانانو بکیوی آو یا رسول اللہ من خوال تا دیر سا عجیبلی دلی خو یو بکی عجیب داوا او بیا بے ذکر کمزو کی دا واقع فائدہ مانا وی منگ ناسو حبشکی یا حبشکی نمرت بنا عجوز من عجائز رهابینهم وی منگ ناسو نو داگوی یو بودی تیرے دچی دا بودی داگوی باگ دینی طبقہ کیوا یعنی پا پیرانو کیوا دا نصاراو چی کم پیران دی اگوی کو یعنی دیندار خزاو او تحملو على رأسها قلة من ماء يوم من غير اغسطة بده سر بند يقول ده وبرهولي
نو دا زنانه تیری ده پا یو زوان علک بندیم دا دقه خلکو یو زوان علکو نو دی علک دیسی چلو کو چی ده دی بودهی ده دی ولو پا دی منس که لاس که خو دیر دیکه ورکرن و فخرت علا رکبتی ها نو دا را پریوت فانکسرت قلتو ها و اغا منگیتی امات شو کل چی دا بودهی را پاسه دا نو دی علک تیو کتو وسوف تعلم يا غدر إذا وضع الله الكرسي وجمع الأولين والآخرين وتكلمت الأيدي والأرجل بما كانوا يكسبون فسوف تعلم كيف أمري وأمرك عنده غدا وأوروي تكلا ألا كرسي ولا غولا ده كامت بورز او راجم بکی اولنی و آخرنی او خبری بکی اخپی اولا سونه نظام اوستار دی خبری با مالتا پتا اولا کی لتا چی مال دی کرک لدی با مالتا پتا اولا کی نده واجیبه قصه نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی صدقت صدقت رشته ویلی دی بودی اللہ باغ امت سنگ پاک کی دا گناونو نا او سنگ بولی عزت ورکی چی پا آغا امت کی ده زورورن حق ده کمزوری ده پار ناغسته کی و ده بی خبر کوله چی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده عجیبه قصه واقعات ده خوخ او زکر به داوی ملگرو تا لکه جابر رضی اللہ عنہ روایت ته وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچه حدیثو عن بنی اسرائیل ولا حرج ده بنی اسرائیلو چی کم واقعاتی بینویی پا دی کسی گناه نیشتی فإنه كانت فيهم الأعاجيب دا غوي بردي رجيب قصي دي رسول صلى الله عليه وسلم وي ودا حديث امام محمد را وده خدا وسر قيد دي دا شريط دا نور و قواعد و معلومي كي چه آغا قصة دا بني اسرائيل و بيان ولايشي چه زمان دا شريط او زمان دا عقيدة خلاف ني لكه باز دا سي بسنة دا قصيش تي چه آغا زمان دا عقيدة سي دي خلاف تي زمان دا شريط خلاف تي آغا بنا بيانه قصه بیان که سندی او خوی سندیشتی که سندی نو سندی نیشتی او زمان ده شریعت خلاف نده او پا کتابونو کرا نقل شوی ده قصه او ده عقیده خلاف نده ده قرآن و حدیث خلاف نده بیان بیانه ولیش او سندی نیشتی دیسه با سروی چه سندی نیشتی خوی پا اسرائیلیاتو که دیسه قصه رازی ده بنی اسرائیلو ننقل او الله اعلم سندی نیشتی خودی سی قصہ دا بیانی کئی اس خبران ہے خوص چی دا عقیدی دا قرآن و حدیث و دا شریعت خلاب نہیں او چی سندی برابرو نبی ازمان دا شریعت خلاب نشرات لے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قدیم تعجب کرے ہو چی اللہ سمر مہربان دے پا دباندے پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنے سمر دفاع کئی دا آگا پا دیم تعجب کرے لگا اس گورا کتا سو مکی دور تلار شئی او منگ سیرت پول جی کر کڑا پا ایک اگا دیار لسکارو گوری پا دیار لسکارو کی دی کافرانو دا قریشو سس ندی کلی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر کچا ساتھ لے اللہ ساتھ لے جی یہ روایت کی دیس رضی امام بخاری وی الا تعجبون کیف یصرف اللہ عنی شتم قریش ولعنہم کورا تاسو تعجب نکوی رب دی تعجب کی تاسو تعجب نکوی چی اللہ سنگ دا قریش دا کنزلی او دا سپک سپوری زمان آلائی یعنی اگوی کنزلی ما تکی سپک سپوری ما پسوی اللہ زمان آلائی یشتیمون مذمما وَيَلْعَنُونَ مُذَمَّمَا وَأَنَا مُحَمَّدْ دوی کنزلی کئی سپک سپوری وی مذمم تا مذمم آغا چاہتا ویلے کی پارا بی کی چینی بد سڑی بدی ویلے کی اوی زخو محمد یما صل اللہ علیہ وسلم زکا سیرت کی دیسی رازی ویچی کلبم دی کافران اخپل منز کے باس کو دی قریشو نوچی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر بے کونو دیتا بے مذمم وی نو پا دی با باز ملگری خپشو چی یار دوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تدیسی ہوئی اگو تی تعجب نکوئی چی اللہ سنگ زمان حفاظت کی دوی خو مذمم یادی زخو مذمم نیم زخو محمد یما صلی اللہ علیہ وسلم
او دي سيدي قصيدي لك اقول هذا جنزه ما قد سيرت لابيا لك ابو جهل چراغه كان وسر رسول الله صلى الله عليه وسلم لراچو او كده كعبي خوا کی سجده لګول مونږ کو پمنس کی او کندر علا او پای کی وورو وزیر دا کین روتیو اگر و تختی دو راشات شو و امام مرکی ما ختمی اللہ ساتر ام جمیل چی کل رالا او گرزید پا کم زکی دیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یادو اگر کم زکی دیوی او اگر کعبی سر خواہ کنا سو وقیتا اگر نخ کاری اللہ ساتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دیبانیم تعجب کرا